دي بالاس خاني توري بالاس خاني توري بالاس خاني توري چې اون ما استاد سویل استاد دې دي بالاس خاني توري چې نام را داسنګ چل ما ته وی بیٹا بالاس خان جو وي یو تانسین کا بیٹا تا وی هغه دیوانو ځنګل کې بغرځي او وی هغه اکبر باچا وخت کې چارا وستو چې دا خو دیوان لري دی بس وی نو وی د چ دارا گو ویلو نو وی تانسین ورته راځي کاته چې دا خو والا ددا سي وی ویلو چې ما تم پته نشته لري خو بیا ویلې ویلې ټو دي سره ټاکین خوري نو اس کا نام ہے بلاس خان ٹوڈی شاہ وستے ہاں ولال دار تو دا ٹوڈی ٹھمری راگ ٹھاٹ مونگ براگ و پٹاٹ بوئی گو ٹوڈی ست ہوئی ٹوڈی ہم یو راگ دے آو کن ٹوڈی راگ نم دے کن یو راگ دے کن آو کن نمو نے دی بس لکھو دا ٹوڈی دے گو رہے ہیں دا یو ټوډی شو دې ته وی میا کی ټوډی میا کی ټوډی ها ګوجری ټوډی بلاس خان ټوډی واسي زو خو مو مو کوم څه ته بوتلو یار اس یار ته کوم سو کنه یار تعال هم دې ټوډیان دې پریکټس کیو نه یاد گئی سر درامه نو داسې پیمان غریب استاد سر درامه نو نو خار کیو ټوډی دا ته ډېر وخت سر مو رامه نو ګرځولو دا اوس اکلندر بابا غزل چې ما تاسو ته تاسو دا کړه مو کنه یو منټ جی راغی ته برا شو کاکا جی دربی د جی کاکا جی یو منټ جی ها یو منټ جی مینه واره وړه شان د ما خپل بیا راځو